الرحمن الرحیم. ټولو ته د زړه د تله سلام کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملګرو، دا چې کومه واقعه شوې ده نن او ورسره په دې وطن کې نور څه روان دي، د تحریک په هکله هم په دې باندې به تفصیلي خبره کومه او هیله ده او دا ده هم چې اول به زه چونکې دا واقعه لږ داسې ده چې موږ یې نور ته هم ښکاره کول غواړو چې څه شوي دي، نو اول به دا واقعه لږ په اردو ژبه کې تکرار کړمه، بیا به په پښتو ژبه کې په تفصیل په ټولو خبرو باندې خبره کومه. نارتھ وزیرستان جو کہ وسائل سے بھرا پڑا ہے. نارتھ وزیرستان کا مسئلہ یہی ہے کہ جہاں پر بھی وسائل زیادہ ہے وہاں ٹارگٹ کلنگ، رات کے وقت لوگوں کو تنگ کرنا اور عام عوام پر تشدد کرنا، اور یہ واقعات بہت زیادہ ہوتے ہیں. نارتھ وزیرستان کے بہت سارے علاقوں میں گولڈ، کاپر، اپر علاقوں میں کرومائٹ اور شوال کے سائٹ پر چلغوزے کے پہاڑیں ہیں، اور اس سے نیچے جو ہے اور بھی بہت قیمتی وسائل ہے. لیکن جو سپین وام کا علاقہ ہے اس میں تیل اور گیس کے بہت ہی بڑا ذخیرہ ہے، جس میں ایک کمپنی کام کر رہی ہے پاکستانی ریاست کی. اس میں 5000 کے قریب نوکریاں ہیں، جس میں سے ایک بھی لوکل کو نہیں دیا گیا ہے. ان علاقوں میں یہ وسائل لوٹنے کے لیے یہ عمل جاری ہے کہ وہاں پر بد امنی پھیلائی جاتی ہے تاکہ لوگ وہاں نہ رہے اس علاقے میں بد امنی کی وجہ سے. گزشتہ چند سالوں سے جب سے آئی ڈی پیز واپس آ گئے ہیں، اسی شرط پر واپس آئے تھے کہ ریاست پاکستان کے افواج نے یہ دعویٰ کیا کہ کئی سال جو آپ لوگ آئی ڈی پیز رہے، ان آئی ڈی پیز کے اوقات میں ہم نے بہت بڑے آپریشن کیے، اس پر بہت زیادہ خرچ بھی آیا، بہت جانیں بھی ضائع کیے، لیکن اس کے بدلے میں ہم نے یہ علاقہ کلیئر کر دیا ہر قسم کے دہشت گردی سے. اسی کلیئر علاقے میں ہر 2 گاؤں کے بیچ میں چیک پوسٹ اور سارے پہاڑی چوٹیاں فوج کے زیر قبضے آ گئے ہیں، جو کہ عوام نے اپنے تحفظ کے لیے جان کر اس کو خاموشی سے چیک پوسٹ سب کچھ برداشت کرتے رہے. یہ اس طرح پورے فاٹا میں ہوتا رہا کہ گاؤں ہوتا ہے، گاؤں کے اوپر والی چوٹی پر یہ جو آؤٹ پوسٹ ہوتے ہیں، یہ جو چوکیاں ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں، پورا گاؤں نظر آتا ہے. یہ سب کچھ اس خاطر برداشت کرتے رہے کہ یہاں پر امن و امان ہو، لیکن امن و امان پھر بھی نہیں تھا. ٹارگٹ کلنگ جب بھی اور جہاں بھی ٹارگٹ کلر چاہتے تھے وہاں پر ہوتا تھا. لوگ حیران تھے کہ اتنے سارے چوٹیوں کو پورا علاقہ ان چیزوں سے، فوجی نقل و حمل سے بھرا پڑا ہے، پھر بھی آخر کون ہے جو یہاں پر ٹارگٹ کلنگ کر سکتے ہیں. اور یہ وسائل کے جو لوٹنے کا عمل تھا وہ بھی اسی طرح جاری ہے. چائنیز کے کمپنیز وہاں پر گولڈ، کرومائٹ اور کاپر پر جو کام کر رہے ہیں اس کا بھی 1 روپے رعایتی نہیں مل رہی ہے عوام کو. سپینوام کے تیل اور گیس بھی ویسے ہی جا رہے ہیں وہاں سے، اور حالات ان علاقوں میں بدستور عوام کے لیے خراب کیے جا رہے ہیں. خڑکمر کا واقعہ جو آپ سب کے سامنے ہے کہ کس طرح اہم عوام کو وہاں پر ایک دھرنے کی بھی اجازت نہیں تھی، اور اس کی سزا عام پشتونوں کو اس کے سینے میں گولیوں پیوست کرنے میں ملے، وہ بھی رمضان کے روزے میں. واقعہ یہ جو آج رات کو نارتھ وزیرستان میں سپین وام کے علاقے اباخیل گاؤں میں ہوا ہے، وہ اس طرح ہوا ہے کہ رات کے 10:30 بجے 2 بھائی اپنے گھر کے ساتھ کھیت میں پانی لگا رہے ہیں.
वहाँ पर यानी जहाँ भी होता है ये पानी का अपना सिस्टम होता है नंबर वाइज। ये टाइम इसका, ये टाइम इसका, ये पूरी मुल्क में इस तरह का नंबर है जो सब आसानी समझ सकते हैं कि रात के वक्त भी और दिन के वक्त भी अपने अपने नंबर होते हैं, तो लगाते हैं पानी खेतों में। तो वो अपने जो घर के साथ खेत थे उसमें पानी दे रहे थे फसल को, और इसी असना में उनके जो घर में सब है वो तो सोए हुए हैं। पहाड़ी इलाकों में जैसे ही इशा का नमाज होता है तो सब सो जाते हैं। वैसे भी वहाँ अमन अमान का सूरत हाल ठीक नहीं है। ये दो भाई चूंकि खेत नज़दीक थे तो उसने मतलब वहाँ पानी लगा रहे थे। इस असना में ये जो मुझे उसके वालिद ने और चचा ने बयान दिया है उसी की बात कर रहा हूँ। वो कह रहे थे कि अचानक फायरिंग की आवाज़ें आए, और ये फायरिंग बिल्कुल हमारे इस तरह लग रहा था जैसा कि घर के अंदर है या घर के बिल्कुल करीब है। इसमें से उसने कहा कि एक बेटा वो बाग के बाहर आ रहा था, क्योंकि वहाँ पर टारगेट किलिंग के वाकयात थे कि जाहिर सी बात है किसी ने उनके भाइयों को मार दिया है। जब वो जैसे ही दरवाजे से निकल कर बाहर आ रहा था तो यहाँ पर एक किसी ने उसको पकड़ा। जब पकड़ा तो इसमें से वो दोनों गिर गए और एक दूसरे को गिराते रहे। इसमें से अब वो अंदर से देख रहे हैं, मैं भी बाहर जाने की कोशिश कर रहा हूँ, यानी मैं भाग रहा हूँ कि मैं पूछ जाऊँ कि ये है क्या। कि इस असना से ऊपर से यानी ये जो हमारा घर है इसके ऊपर कोई दो बंदे बैठे हैं, दो तीन, वो फायरिंग कर रहे हैं। और उन्होंने ये मेरे बेटे पर फायरिंग की, जिसकी वजह से उसके साथ जो दूसरा था वो भी, यानी दोनों एक साथ थे, तो दोनों पर वो फायरिंग बहुत तेज फायरिंग की तो वो लगी। और इस असना में जो मैं भाग आ रहा था और हमारे घर के दूसरे जो खानदान के अफराद थे वो भाग रहे थे, इस पर उन्होंने फायरिंग की। और जो खेत से आ रहे थे उन पर भी फायरिंग की। खेत में जो दो थे उनमें से एक वहां पर शहीद हो गया और ये एक जख्मी हो गया। इसके अलावा ये खुद भी जख्मी था, उनके उंगली वगैरह लग गए थे, और बाकी भी एक दो जख्मी हैं। और ये जो दो बंदे थे, ये जो जब हम बाहर आए तो इस वक्त वो जो जिन लोगों ने फायरिंग की वो फरार होने में कामयाब हो गए थे, वो भाग गए। हमने टॉर्च वगैरह जब लाए तो उसमें से हमने देखा कि ये जो फायरिंग कर रहे थे या ये जो वाक़या हुआ वो बंदा फौजी था। और फिर उसके बाद सुबह हो गई, लोग जमा हो गए। इसी वक्त हमने सुबह तक इंतज़ार किया। सुबह के वक्त जरगा आया, पॉलिटिकल इंतज़ामिया आए और पूरे इलाके में गम व गुस्सा था कि ये रात के वक्त तो बहुत सारे वाक़यात होते हैं, बहुत सारे टारगेट किलिंग होते हैं। ये तो जब यहाँ पर लोगों को मारने के लिए कुछ बंदे आए थे तो उसमें से गलती से इस तरह जब वाक़या हुआ तो उसमें से एक फौजी निकला। इस पर गुस्सा थे, लेकिन जरगे, कबायली अमायदीन और पॉलिटिकल इंतजामिया की गारंटी से वो लाश उनको हवाले कर दिया। और बाकी जो दो गाँव के दो जवान शहीद हो गए उसके अभी 4 बजे जनाजा है, जिसमें पूरे गाँव के और पूरे इलाके के लोग फैसला करेंगे कि यहाँ हमने रहना है तो कैसे रहना है। हर दूसरे दिन यहाँ पर टारगेट किलिंग होती है और हमें पता भी नहीं होता है कि ये है कौन। इससे 2-3 हफ्ते पहले की बात है तकरीबन, इसी इलाके के कबायली अमायदीन यहाँ के जो कर्नल थे उसके साथ मिले कि यहाँ पर टारगेट किलिंग की वाकयात होते हैं। रात के वक्त लोगों के घरों को पत्थर फेंके जाते हैं, नाकिंग होती है, और जो बाहर आ जाता है फिर उसको कभी मारपीट हो जाती है, कभी उनको मतलब मार दिया जाता है जान से। और यहाँ पर पिछले बार भी इस तरह हुआ कि लोगों के घरों में दाखिल होते थे, जेवर वगैरह भी ये भी गायब हो जाते थे। ये बदअमनी की जो फिजा है इसमें हम क्या करें। तो इसी कबायली अमायदन इसके गवाह हैं सारे कि यहाँ के कर्नल ने बताया कि देखो रात के वक्त हम घरों के करीब या घरों के नज़दीक पेट्रोलिंग नहीं करते हैं, न घर के अंदर हम दाखिल होते हैं। हम दाखिल होंगे घर के अंदर या घर के ऊपर बैठेंगे तो वहाँ के जो कबायली मलक हैं उनको अपने साथ ले जाएंगे, ये हम नहीं है। तो उन्हीं कबायली अमायदीन ने कहा था कि हम फिर क्या करें। उसने कहा आप लोग अगर इसको पकड़ सकते हैं, अगर मार सकते हैं, इजाज़त है आप लोगों को, हम अगर पेट्रोलिंग करते हैं
تو سارے پہاڑ ہم نے گر کے رکھے ہیں، ہم وہاں پر جو گاؤں کے آنے جانے کے راستے ہیں وہاں کھڑے ہو جائیں گے تاکہ کوئی آ نہ سکے یہاں۔ تو یہ بات بھی ان کے ساتھ ہوئی تھی۔ اب یہ دونوں جوان جو بے گناہ شہید ہو گئے، ایک کا نام بخت اللہ تھا اور ایک کا نام حسین تھا، اس کا چچا بھی زخمی ہے اور اس کا دوسرا بھائی جو ہے وہ بھی زخمی ہے، وہ شدید زخمی ہے، اللہ کرے اس کی صحت ٹھیک ہو جائے۔ لیکن یہ جو رات کے وقت فائرنگ کر رہے تھے اور لوگوں کو مار رہے تھے، اس میں سے جو ایک مرا ہے وہ AK-30 رجمنٹ کا ایک فوجی ہے۔ تو ایسے صورتحال میں کہ تحفظ تو چھوڑ عام لوگوں میں خوف و ہراس پھیلا رہے ہیں، اس کو امن مطلب کون ہے جو ہمیں، یہ لوگ تو بہت مطلب پڑھے لکھے ہیں، یہ ہوں گے ان میں سے، فلسفی کو بھی جانتے ہوں گے، انسانیت کے بہت سارے اصول ہیں ان کو جانتے ہوں گے، ان میں سے کسی ایک دلیل سے ہمیں قائل کرے کہ یہ امن ہے اور ہم اس طرح امن لانا چاہتے ہیں۔ یہ کیا امن لانے کے طریقے ہیں؟ نہیں ہے، بالکل نہیں ہے۔ اور یہ اسی طرح شکتوئی میں کیا چل رہا ہے عام عوام کے ساتھ، ساؤتھ وزیرستان کے علاقہ شکتوئی میں، یہ جو پنڈی، لاہور، اسلام آباد، فیصل آباد میں انہوں نے چند جوانوں کو ٹریننگ دی ہے کہ آپ لوگ سوشل میڈیا پر پروپیگنڈے کر رہے ہیں، یہ لوگ پروپیگنڈے کر رہے ہیں، یہ ان لوگوں کو کبھی دیکھا ہے؟ ان علاقوں کو کبھی دیکھا ہے کہ وہ کس کرب سے گزر رہے ہیں، کس درد سے گزر رہے ہیں؟ آپ کے لوگ یہ جو پروپیگنڈے کر رہے ہیں، ان کو کبھی ذہنی سکون نہیں ملے گا، اللہ ان کو سکون، ان کی زندگی اچھی نہیں ہوگی، کیونکہ اس طرح نہیں ہے کہ آپ انسانیت کے ساتھ ظلم کرو گے تو آپ اچھی زندگی گزار سکو گے۔ وہ لوگ کرب میں ہیں، وہ لوگ درد میں ہیں، وہ لوگ ہمدردی کے قابل ہے کہ اس کے ساتھ ہمدردی ہو جائے۔ دیکھو صلاح الدین کے ساتھ ہماری بھی ہمدردی ہے، آپ کی بھی ہمدردی، لیکن کیا ان لوگوں کے ساتھ ہمدردی ہوگی؟ نہیں ہوگی، ان کے خلاف پروپیگنڈا ہوگا۔ اچھا ہے صلاح الدین کوئی پشتون نہیں تھا، ورنہ پھر یہی یہاں پر میڈیا پہ چل رہا ہوتا کہ ATM میں کوئی بم لگا رہا تھا اور پرانے گروپ کا تھا اور یہ ہوا اور ابھی ان کو جائز قرار دیا جاتا تھا۔ ہمیں خوشی ہے کہ اس کو انصاف مل رہا ہے اور ہمیں جو ان کے ساتھ ظلم ہے اس پہ دکھ ہے۔ یہ جو اور ہو رہے ہیں، اسی طرح اسی سال ناصر حسین نام تھا، وہ قرم ایجنسی کا تھا، وہ بھی تو جیل میں تشدد کی وجہ سے ہلاک ہو گئی، کیوں اس کو کوریج نہیں دیا جا رہا تھا؟ کیا وہ آپ اس کو قائل کر سکتے ہیں لوگوں کو کہ اس جھنڈے کے سائے تلے ہم ایک ہیں، جب وہاں کے ایک نوجوان کو کوئی نہ انصاف مل رہا ہے نہ کوریج، اور یہاں پر ہوتا ہے اس طرح۔ ہمیں خوشی ہے زینب کو انصاف مل گیا، مگر راونور کو کیوں نہیں پکڑا جاتا ہے؟ ہمیں خوشی ہے ذیشان کو انصاف مل گیا اور جو اس کے ساتھ ظلم ہوا اس پر دکھ ہے، پر اس طرح ارمان لونی کا تو 2 مہینے سے FIR نہیں ہو رہا تھا۔ یعنی اگر ان باتوں سے اب نہیں ہوگا یار، کب تک آپ لوگوں کو دھوکوں میں رکھ سکے گا؟ کب تک ان کے جو برے حالات ہیں ان کو اچھے الفاظوں میں اچھا پیش کرنے کی کوشش کیا جائے گا؟ نہیں پہنچ سکے گی ان کے دلوں کو وہ الفاظ۔ تو یہ واقعات، اور اس طرح بنیر میں آج کل کیا چل رہا ہے، لوگوں میں اتنے خوف و ہراس بنیر میں پھیلا دی گئی ہے، وہاں پر یہ حملہ بھی ہوا پولیس پر، اور غریب لوگ ہیں، علم جو وہاں کا ایک پہاڑ ہے، برسوں سے اس کو بند رکھا ہوا ہے کہ یہاں کوئی نہ جائے، اور ان کے آس پاس پورے پاکستان کی سیکورٹی فورسز کھڑے ہیں، کوئی نہیں جا سکتے۔ کیوں نہیں جا سکتے؟ آج بھی جائیں، کیونکہ سیکورٹی فورسز ان پر بہت ہی اسٹرانگلی ارد گرد ہیں اور کوئی بھی نہ آ سکتا ہے نہ جا سکتا ہے۔ پھر بھی کہتے ہیں ابھی وہاں طالبان ہیں، آتے ہیں جاتے ہیں، کس راستے سے؟ یہ جو پشتونوں کے ساتھ ہوا 15-20 سال، بس کافی تھا یار، بس کافی تھا۔ مزید کیوں ان لوگوں کو ذہنی مریض بنا رہے ہو؟ مزید کیوں ان لوگوں کو پاگل کر رہے ہو؟ آپ نے اس علاقے کو لوٹنا ہے، وہ کم سے کم لوگوں کو تو نہ مارو۔ آپ کیوں دھوکے کے الفاظوں سے لوگوں کو مطلب دھوکہ دے رہے ہو؟ صاف کہہ دو کہ بس ہم نے یہاں اس چیز کے لیے آئے ہیں۔ ابھی تو ہمارے ذہنوں میں یہ بات آئی ہے کہ یہاں کوئی وارن ٹیرر بھی نہیں تھا، یہاں بس ایک ڈرامہ چل گیا، وارن ریسورسز لگ رہا ہے یہاں پر،
ہوا یوں کہ یہاں پر واقعی دہشت گردی ہو رہی تھی، آپ آئے کہ میں مسیحا ہوں، آپ آ گئے، آپ نے ان کے ساتھ جنگ کر کے پوش کر دیا، مگر ان کو مارا نہیں، ایک علاقے سے دوسرے علاقے کو پوش کیا، دوسرے علاقے سے محفوظ طریقے سے تیسرے کو پیش کیا، تیسرے سے چوتھے کو آپ نے ان کو فارورڈ کیا، اور چوتھے سے پانچویں، اس طرح نمبر وائز ابھی کہہ رہے علم کے پہاڑ میں وہ محفوظ ہے، یوں لگ رہا ہے جیسا کہ کوئی تھا جو یہاں پر آپ لوگوں نے ٹیرر پیدا کیا، پھر آسان سی بات ہے، ٹیرر پیدا کرو، اس کے پیچھے ہیرو کی طرح آ جاؤ، ٹیرر کو کہو کہ آپ کا کردار ویلن کی طرح ہے، تو مار پٹائی کے بعد آپ سائڈ پہ ہو جاؤ، ہم ہیرو کی طرح آئیں گے، اور پھر کیا کریں گے، پھر راجگال اور تیرا کے جو کرومائٹ ہے، جو اس کے پہاڑ ہے، جو ان میں سونا وغیرہ ہے، وہ پھر لے جائیں، اس طرح کے تورخم کے جو بارڈر پہ کاروبار ہیں وہ این ایل سی کے نظر ہو جائیں، چمن کا کاروبار بھی آپ کا ہو جائے، ساؤتھ وزیرستان کے چلغوزی بھی آپ لے جائیں، وہاں کے نارتھ وزیرستان کے گیس آئل اور کرومائٹ یہ بھی لے جائیں، اور اس طرح جو سوات کے زمرد ہیں اور ان کے ٹھیمبر جو ہیں دیر کے وہ بھی لے جائیں۔ یار وہ لوگ جن کے پیچھے آئے تھے وہ تو محفوظ ہے، ان کے تو بہت سارے کمانڈر جو مارے گئے وہ بھی ڈرون میں مارے گئے، آپ تو کہہ رہے تھے ہم اس کے ساتھ لڑ رہے ہیں، یہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہے کہ یہ وارن ٹیرر ہے یا وارن ریسورسز ہے یا وارن لینڈ آکوپیشن ہے۔ کتنے زمینیں پشاور کی پوری آپ ضلع کی تفصیل لے لیں، ابھی وہاں پر ڈی ایچ اے، سیکورٹی، ڈیفینس ہاؤسنگ، یہ جتنے بھی نام ہیں مجھے پورے نہیں آتے، اس کے نام سے بس علاقے ہیں جو پکڑ رہے ہیں، اور 500 کے روپے سے پشاور جیسے علاقے کے کنال لے کے جا رہے ہیں۔ اس حوالے سے بہت زیادہ ہو گیا، اس وطن پر ایک ایسی جنگ لڑی جا رہی ہے، پشتون سے زمین پر ایک ایسی جنگ لڑی جا رہی جس میں پشتون وطن یعنی انوالو نہیں ہے، ان چیزوں کا کوئی وہ نہیں ہے، سارے پیدا شدہ چیزیں ہیں، ہمارے پاس ثبوت ہیں، ہم نہیں کہتے ہیں، ان لوگوں کے کرنل جرنل کہتے ہیں کہ ہم نے ان چیزوں کو پیدا کیا ہے۔ جب تم نے پیدا کیا ہے تو پھر کیوں آپ کہتے ہیں کہ میرے اتنے لوگ اس میں شہید ہو گئے؟ پھر تو اس کے ذمہ دار تم خود ہو، تم نے تو پیدا کی ہے، اس کو بھگت رہے ہو، ہم نے تو کچھ نہیں کیا ہے، اس علاقے نے پھر بھی یہ بھگت رہے ہیں، اس علاقے نے لشکر بھی بنائے، اس علاقے نے اپنے علاقے سے دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے ہر ممکن تو چھوڑ ناممکن جو تھے وہ کوششیں بھی کی ہیں، پھر بھی یہ علاقے صاف نہیں ہے، پھر بھی آپ ٹویٹر اور فیس بک پر لوگوں کو تنخواہ دے رہے ہیں کہ اس کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے، اور اس کے جو بے گناہ شہید ہیں ان کو گناہگار ثابت کرے۔ باجاوڑ میں جو ہو رہا ہے، اب پہلے حالات خراب کر دیے گئے اور اس حالات کی بنیاد پر پھر لوگوں کو تنگ کر، یار باخدا ہم سب کو پتہ ہے کہ تمہیں سب پتہ ہے، یار یہاں پر ایک ٹویٹ لوگ کرتے ہیں آپ کو اس کا پتہ ہوتا ہے، اور یہاں بہت بڑے بڑے واقعات اس کا پتہ نہیں ہوگا۔ یہی ہمارے وطن کے مسائل ہے، مچا مداخل، جہاں پر ایک بار تو یہ خڑ کمر کا واقعہ ہو گیا، اب دوبارہ اس کو لوگوں کو ٹیررائز کیا جا رہا ہے، روزانہ کے بنیاد پر مار پیٹ، لوگوں کو مارنا، ٹھیک ہے، آپ اس سے یہاں کے لوگوں کو ٹیررائز کر کے اس حد تک مینٹلی بناؤ گے کہ جب ان کے وسائل کو لوٹا جائے گا تو وہ بیچارہ اتنا ٹیررائزڈ ہوگا کہ بات نہیں کر سکے گا، مگر اللہ کی رسی لمبی ہے، پکڑے گا ضرور وہ۔ یہاں پر عام عوام کے در بدر کرنے اور ان کو مائیں کو چیخنے پر مجبور کرنے والوں، تم کو تو ہم نے دیکھا وہاں پر کشمیر کے حوالے سے پھر کچھ نہیں کرتے ہو جہاں یہ صرف تکڑے ہیں تو ہمارے لیے تکڑے ہیں۔ خڑ کمر میں عام نوجوانوں کو وہاں رمضان کے روزے میں سخت گرمی تھی، دھوپ میں ان لوگوں کے سینے میں گول یہاں پہ وسط کرنے والوں، صرف یہاں کے تکڑے ہو تم تو، ہم کمزور ہیں، ہم بے بس ہیں، اس لیے آپ لوگ اس طرح کرتے ہو۔ کسی ہوشیار نے کہا تھا کہ ان ظالموں کو، وہ کس کا قول تھا کہ ظالم پر طاقتور پر غصہ آتا نہیں ہے اور کمزور پہ ٹھنڈا نہیں ہوتا ہے، ہم لوگوں پر تو تمہارا غصہ ٹھنڈا نہیں ہو رہا ہے،
ہمارے وطن کو مطلب کس حد تک پہنچا دیا ہے، یا اس حد تک پہنچا دیا ہے کہ اب ہمارے وطن کے لوگ یہاں پر کچی آبادیوں میں رہتے ہیں. ہم وہ قوم، وہ لوگ پشتون جو کہ ان کی مہمان نوازی مشہور تھی، ان کے اپنے اتوار، ان کے اپنا ایک سسٹم مشہور تھا، وہ آج کچی آبادیوں میں رہ رہے. وہ مختلف شہروں میں غلاموں کی طرح ریڑھی لگا کر زندگی بسر کر رہے ہیں. پھر بھی آپ لوگوں کا دل ٹھنڈا نہیں ہو رہا ہے ہم پر، آپ لوگوں کا سینہ ٹھنڈا نہیں ہو رہا ہے. اور پھر وہاں سے جو لوگ آواز اٹھائیں گے کہ ظلم مت کرو، زیادتی مت کرو، وہ پھر غدار ہے، ایجنٹ ہے. ایسا لگ رہا ہے جیسے اس علاقے کے کوئی مسئلے ہے ہی نہیں، بس دوسرے ملکوں کے لوگ آ جاتے ہیں ان کو خواہ مخواہ اور غلا دیتے. نہیں ہوتا ہے. آپ کا بیانیہ اخلاقی طور پر تو پھر بھی زیرو ہے. آپ جتنی بھی کوشش کرو گے، کون ہے جو آپ لوگوں کا ساتھ دے رہے ہیں؟ ان کا معیار تو چیک کرو. آپ لوگوں کا ساتھ دینے والوں کا میں نام نہیں لیتا ہوں، مگر میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ کبھی کبھی ترس آ جاتا ہے کہ کوئی بھی اچھا اور باکردار آدمی ان لوگوں کو نہیں ملتا ہے کہ ان کے حق میں کوئی بیان دے، ان کو سپورٹ کرے. سارے میں نہیں کہنا چاہتا ہوں برے الفاظ، مگر اچھے لوگ اور باشعور لوگ وہ آپ لوگوں کو سپورٹ نہیں کر رہے ہیں، وہ مظلومیت کو سپورٹ کر رہے ہیں. اور یہاں پر اس حد تک میں کل ایک ٹویٹ پڑھ رہا تھا، وہ لکھا تھا کہ جب بجٹ ہو رہی تھی تو بھی ان دو پشتون نمائندوں کو نہیں بلایا گیا، جب جوائنٹ سیشن ہوتے تب بھی نہیں بلایا گیا، کشمیر کے مسئلے پر بھی تب بھی پروڈکشن آرڈر جاری نہیں کیے گئے. کیا کہنا چل رہا ہے ان لوگوں نے؟ جس نے بھی کیا تھا میں اس کو بتا رہا ہوں کہ ریاست نے یہاں پر اس چیز کو عملی طور پر پیش کرنے کے لیے کہ ہم ان لوگوں کے دشمن ہیں، وہ پیش کیا ہے. ہم شریف لوگ ہیں جو اس کے باوجود بھی انہیں سے کہتے ہیں کہ آپ لوگ ہمیں انصاف دے دیں. ہم تو اس قدر سادہ ہیں، ہم تو اس قدر شریف ہیں کہ جو لوگ ہمارے ساتھ ظلم کر رہے ان سے انصاف مانگ رہے ہیں. یہ شرافت کا کون سا درجہ ہوتا ہے؟ لوگوں کے یہاں پر بات ہو رہی ہے 72,000 لوگ مارے گئے ہیں. آپ تھوڑا پوچھو وہ کون تھے؟ ان کی بات ہو جائے، ایک ایک فیملی کے 17 بندے شہید ہوں گے علی وزیر کے، اور پھر جب وہ بات کرے گا اپنے شہیدوں کے لیے تو پھر وہ جیل میں ہوگا. وہاں کے پروڈکشن آرڈر جو سب کا حق ہوتا ہے وہ بھی جاری نہیں کیا جائے. بہرحال میں نارتھ وزیرستان کے جتنے بھی دوست ہیں ان کو کہتا ہوں کہ اگر وہاں پر پینوام میں دھرنا ہوتا ہے، ان کے جو فیملی ہے اس کا خواہش ہے دھرنا کا، تو سب وہاں پہنچ جائیں اور ان کے ساتھ دھرنا دے دے اور ان کو کہیں کہ یہ آپ کا ایسا مسئلہ نہیں ہے جو آپ کا ہے. اس وطن میں اس طرح رات کے وقت اندھیرے میں ہزاروں کے قریب لوگوں کو مارا گیا ہے، یہ پورے وطن کا مسئلہ ہے. اسی طرح اندھیرے میں بھاجاوڑ سے لے کر سوات سے لے کر بنیر سے لے کر چمن تک قتل ہوتے رہتے ہیں. ڈاکٹر خانہ جو کہ ساؤتھ وزیرستان کا ایک ڈاکٹر تھا وہ بھی اغوا ہے، حالانکہ وہاں پر تو بہت سٹرانگ ہولڈ ہے ریاست کا، پھر بھی ابھی تک پتہ نہیں چل رہا ہے. بھرپور مذمت کرتے ہیں اس کے اغوا ہونے کی. مگر وہ خبر میں اردو باندې هم وکړلې په پښتو کې یو ځل بیا د واقعیا د په تکرارومه. نارت وزیرستان سپینوام علاقه چې د تیلو او د ګیس یو غټ مرکز دی، دلته یو غټه فیکټري جوړه ده. په دې فیکټري کې یو هم لوکل کس ته نوکري نه ورکوي، او دا خلکو کوشش کوي چې دا اوس د کورونو او د کلیو نه وباسو په څه طریقه هم وي چې دلته د علاقه ټوله دوی ته پاتې شي. دا په ټول چې کوم ځای کې ریسورسز دي، وسایل دي، هغه کې دا حل شروع دی. په هغې حواله سره ډېر زیات حالات دلته خراب دي.
خو پته نه لګېدله چې څوک به یې خرابوي. پرون د شپې د نارت وزیرستان سپینوام اباخیل علاقه کې د شپې 10:30 بجې دوه وروڼه دي چې هغه اوبه لګوي د خپل کور سره چې کوم پټی دی. د نور اوده دي چې اچانک فایرینګ کېږي. دا فایرینګ ډېر لنډ محسوسېږي. نو په دې کې د کور نه یې پلار، تره او وروڼه دا رامنډې وهي. دا یو ورور یې په مخه دی. دا چې په دروازه راوځي یو کس برید پې کوي چې هغه یې نسي، چې سره ونسي دوی دواړه سره واچوي او سره تیلیږي چې په دې وخت کې د باندې نه فایرینګ په شروع کېږي او دواړه په موقع باندې مړېږي. او بیا دا فایرینګ دوی د پټي نه چې کوم د دوی وروڼه منډې راوهي په دې باندې کېږي، په هغه کې هم یو شهید کېږي، زخمي کېږي. بیا د کور د طرفه چې کوم کسان روان دي په دې باندې فایرینګ کېږي چې په هغې کې تره زخمي دی. نو بیا هغه کسان ټوپونه وهي او منډه کې لاړ شي. اوس چې کله دوی ټارچ راوړي چې دا د شپې د مرګونو وال څوک دي او د زموږ په کس باندې برید چا وکړو، نو هغه یو فوجي وي چې په وردي کې وي. نو هغه د AK-30 رجمنټ وي. په موقع باندې بخت الله چې کوم دا هم شهید شو، حسین چې کوم دا ورسره شهید شو، د بل ورور یې زخمي دی، خدای دې روغ کړي، اوس هم سیریس دی، او تره یې هم زخمي دی. دا واقعه وشوله. د کلي خلک راغلل، سحر جرګه راغله، قبایلي عمایدین، پولیټیکل انتظامیه، او دا د فوجي لاشي په ضمانت باندې یووړ. او بیرته د علاقې خلک ټول راغونډ شول. درنه یې شروع کړله چې و خلکو، و حکومته، و ریاسته، سخت ظلم زیاتی زموږ په خاوره شروع ده. په سره ورځ په توره شپه مرګونه زموږ سره کېږي، د قاتل پته نه لګي. نن مو بلکل کس ګیر کړی دی، ولې کوې دا راسره؟ د دې دپاره هغه خلک احتجاجي درنه کوله. اوس یې درنه دومره لږه کړې ده. په 4 بجې باندې جنازه وه. دا جنازې نه پس په دا علاقه کېدی شي بیا درنه کېنوي. او زه د تحریک چې څومره هم د نارت وزیرستان ملګري دي، نه صرف د تحریک، ټول ولس چې هلته څومره دی هغه ورشئ. دا مسله یوازې د یو کور نه ده. دا په تورو شپو مرګونه په دې خاوره کښې په کومه شپه نه دي شوي، په کومه ورځ نه دي شوي، د چا سره نه دي شوي. تاسو ټول د دغه شکار یئ. دا د ټول وطن مسله ده. دا د یو کور مسله نه ده. هره ورځ داسې واقعه نه کېږي چې په هغه کې قاتل هم ښکاره شي. او دا خو زموږ پټ مرګونه وو. داسې یو نیم موقع راځي په هغې کې دننه بیا د خپل قتل لږ تپوس وکئ. بیا به بله ورځ داسې نه شي کېدلی. بیا به بله ورځ دا کار نه کېږي. خو که تپوس یې نه وکئ، سبا بیا ستا سره هم کېږي، سبا د بل سره هم کېږي. څومره مندې دي چې د کورونو ته خلک ور واوړي او د مور په مخشه زوی ورته وژني، او د خور په مخشه ورور ورته وژني، د ماشومانو په مخشه پلار ورته وژني. د دغو بندول په یو دا طریقه کېږي چې دغه مونږ په دې باندې راغونډ شو او خپل آواز پورته کړو. او د دغې طریقې واردات درته وښیم. دا کسان مړه کي، بیا بیرته کور ته ورته راشي. بیا چې کور ته راشي نو د فاتحه ورسره وکړي، څه پیسې ومني او څه لږ ورسره همدردي ظاهره کړي. پښتانه د حیا او ادب خلک دي. نو د دې کې تګ راتګ د ادب په وجه بیا د خپل قاتل نام نشي اخیستی چې یاره دا خو راغلی و، او بیا دوی د خپل مړي آواز نشي پورته کولی. نو دوی یو ځل په ټوپک وژني. بیا د دوی چې کوم آواز دی، سیرتونه یې، جسمونه یې دا په ټوپک وژني او آواز یې او د دوی آواز راپورته کول دا یې په ډیپلوماسي او په چلاکي باندې وژني، ور ختم کوي. په چلاکي سره داسې عمل ورسره وکړي چې کور ولا کلي ولا شرمېږي چې دا خو دومره زیات راځي. بس د آواز په هغې طریقه بیا دوی نشي چکولی. لحاظ سره پکې وساته شي. په خپلو مړو د چا لحاظ مه ساتئ. د دغه خاورې باندې ورحمېږه. نن چې ته لحاظ وساتې، سبا بل وژني، هغه به هم لحاظ. دلته څومره مندې به وي. ولې دا خپلې د کورونو ښځې او پلارونه او سپین ږیري دغه ژړا تاسې ښوئ؟ د دغې وطن په دغې بده ورځ باندې به څوک خوشحال وي؟ ټول پرې خفه یو. راځئ دا کار نه وکړو چې تا سره څه شوي دي. ته که کلک ودرېدلې، اصل کې ته په ځان نه یې ودرېدلی، ته په د خپل وطن ودرېدلې، په د خپله خاوره ودرېدلې، په خپلو خلکو ودرېدلې.
ځکه چې که ته پرې ودرېدلې په دې باندې چې ناانصافه غواړو او قاتل ته به سزا میلاویږي او د مقتول په حق کې په فیصله کېږي، سبا به د بلې مور زوی بچ وي، د دغې خاورې بچیان به بچ وي، د دغې خاورې مندې به بنژړي. دلته به څوک یریږي نه د شپې د تګ راتګ نه، د ورځې به نه یریږي. دلته په دې وطن باندې ورحمېږئ، په دې وطن باندې ورحمېږئ، د دې سره ودرېږئ. دا په ځان باندې درول نه دي، په وطن درول دي. د دې وطن خاوره چې دومره هم روح نه شو پاتې چې مینه څوک ورسره ولري، چې سر پرې ورکړي. پښتنو چې ستړي نه شئ، بدې ورځې په کامونه راځي، هېڅکله چې ورته ستړي نه شئ. نو خامخا دې ټول ولس هلته ودرېږي او په دې باندې د درد نه تر انصاف پورې ناستی پکار دی. او چې عقلی او علاقه در نه کوي باید ټول ورسره کښېنئ او د دوی د مرضۍ مطابق درنه ورسره وکړئ. څومره خلک په نامعلوم څه لاړل. زه پښتنو حافظ ته وایم چې ټیک ته ریاستي بیانیه په خپل ځای باندې په تا به اثر کړی وي، خو سترګې خو د شته دی دا نه ویني چې څه روان دي. قسم در اچوم، یو کیسه قسم در اچوم چې هر سړی په خپل ځان کې په رښتیا ورسره ووایي چې کچلو طاهر د وړ یې وړ او دا یې چې د خیبر کې تروو دلته چا کلي علاقو یا چا فایرینګ پې کړی وی یا کسان نیولي وی، نو څوک به ختل؟ دا کسان به څوک ختل؟ نه پوهېږئ په دې باندې. علما مړه شول، پروفیسران مړه شول، ټول علما شهیدان کړل، پروفیسران یې شهیدان کړل او افسران او څوک پاتې دي؟ پرېږده مونږ ولس، مونږ غریب ولس خو پرېږده، یا لږ د وس شتن خلکو پښتنو تاسو ته وایم تاسو هم بچ یې که نه یې بچ؟ که بچ وایي مونږ ته ووایي مونږ نه خواست کوو، نه به یې چېرته پښتون افسر ته وکړو، نه به یې بل ته وکړو، نه به یې بل ته وکړو، نه به یې خان ته وکړو، نه ملک. خو که نه وایي بچو ټولو مسله دا وي. سوال درته کوو راشئ د اتفاق په لاره سره راشئ په یو بل پسې دا کنځل پرېږدو، راشئ د یو بل سپکاوی پرېږدو. زمونږ د سپکاوي دپاره خلکو پوره ادارې جوړې کړي دي. مه غم کوئ، مه فکر کوئ، که په څو سره د پښتنو کې نه لګېږي د پښتنو خلاف خلک شته دی. په دې دنیا کې همدرد لرې، ما ته یو ملک وښایي چې ستا همدرد. او داسې هم نه ده، زمونږ د څه علاقو خو جنګ پرې راغی. زه اوس تللی یم چارسده او ثوابته، ما ته انتهایي احساس را شوی دی د څو ورځې چې څنګه دومره غټه مسله روانه وه او تر اوسه پرې هغه راپورته شوې نه ده. خو هم یوه مسله ده، د دغې خاورې خلک د چارسدې د ثوابته زمیندار دی او هغه چې په څومره پیسې بیچ کوي، بیا کرلو باندې څومره پیسې لګوي، بیا څومره مزدوري کوي یوه دوې میاشتې، دغه په مقابله کې چې کوم فصل راشي یا په څومره ټیکس ته نه اخلي او څومره پیسې د دوی پې کوي ورته پاتې کېږي. هر ډېرې لږ دي نو دا ټول ځوانان یې هغه هم سفر ته روان دي. موږ د غرونو پښتانه خو د خپلو وسایلو نه لاړل، خو د سمې پښتانه هم ځي ته اوس په دوبۍ کې او په سعودیا کې او په فیصل آباد او په لاهور کې د نورو خلکو مزدورۍ کوي. په بونیر کې دومره خوف یې راسې اچولی دی، دا به وایي چې که په هر کور باندې چېرې ترهګري را ننوتله نه دی آسپاس د بونیر آسپاس خلک چې علم غره دي داسې به راشي لکه د سوات نه چې په ګاډو کې راوړل بونیر ته، داسې کېدای شي بیا درځي. د دنیا حالات داسې ښکاري چې که بیا یې بدلوي. مونږ پښتانه به ټول، مونږ که افسر دی، که نوکر دی، که ملک دی، که خان دی، که عام عوام دی، یو اواز به کوو چې د پښتونخوا خاورې نه چې کومه دلته ده د دغې نه به څوک مورچه نه جوړوي، د دغې نه به څوک مورچه نه جوړوي، د دغې کې دننه به څوک پراکسي وار نه کوي. په دې باندې خو د ټولو اتفاق دی. راشئ دا اواز خو وکړو. د دغو پراکسي وارز نه د دغو ټولو نه دا مسله جوړه ده چې په دې وطن کې دغه لوبه روانه ده. دا اوس به دا راشي، دا به راشي دا پروپیګنډې دپاره او د دغو ستا واقعات دا که صلاحالدین وي د پنجاب وي مونږ په خوشحالي چې هغه کښې د انصاف ورته میلاویږي په غم یې خفه یو، خو هغې دپاره به دا ثابتېږي چې هغه مظلوم و، ځکه چې مظلوم و.
او پولیس والا به ظالم سره دي خو ستا په کیس کې به چې مړ شي هم ظالم به ته ثابتېږي پړ هم ته یې مړ هم ته یې او په دې به خوشحال شي زه خو تنخوا اخلم زما خو نوکري ده زما خو مجبوري ده زما خو کاروبار دی ستا د دغو مجبورۍ د لاسه پښتون مري دا د دغو مجبورۍ د لاسه چې ته دلته ناست یې پښتون غر کېږي وطن دې غر کېږي خاوره دې خر کېږي وسایل دې لوټل کېږي مسایل دې لوړ خبره ته نه راځي نن به موږ د دغو خلکو نوکري کوو چې کوم خلک دلته زما په خاوره ظلم وشي ظلم د ظلم نه وایي بلکې ما پکې ظالم ثابتوي ځان پکې مظلوم ثابتوي نو دغه ټول واقعیات دي شپتوی کې هم دوی بې انتها ظلم شروع کړی دی په غرونو کې ساده باده رښتوني پښتانه د ضلالت ژوند تېروي او موږ به فکر نه کوو دلته به ښه ژوند وایو خوشحال به و نه به راشي دا سکون زړونو ته دغې ژوند نه به خوند وانخلئ په دې صورتحال په مچه مداخل کې به په خلکو ظلم شروع کېږي په باجوړ کې به ټارګېټ کېدی وي بم دماکې به وي کویټه به نه وي محفوظه عجیبه جنګ دی چې صرف په پښتونخوا کښې دی ګینې هر هغه شی چې بد دی دلته دی خو نورو خاورو کښې دی دلته دی پاکستان خو صرف دلته دی د دې جنګ په کلکه غندنه کوو چې څومره هم ملګري نیولي شوي دي قیدیان دي په چیرې پرې نیولي دي همدا چې د خپلې خاورې اواز مه پورته کوه زه ایران یم نو یو څه تنخوا په بنیاد څه پښتانه افسران هم ډېر پښتانه خپل قوم سپورټ کوي خپل وطن سپورټ کوي مسایل یو څه دي صرف ولې دومره بې ضمیره شوئ تاسو ولې مو د خپلو خلکو د ستا په شانتې ژبه وایي د ستا تاریخ چې ورسره مشترک چې یوه وینه ده د دې دپاره د پردو په خوله ظالم جوړ شوی همدا ټولې مسلې دي ما اول هم بیان کړلې د دې دپاره بیا هم وایم چې نعت وزیرستان کې کومه هم درنه کېږي د انصاف دپاره هغه به موږ ټول سپورټ کوو او د نعت وزیرستان خلک دی خامخا شرکت پکې وکړي که هلته درنه کېږي د درنه فیصله دوی زما په خیال سره اوس 4 بجې پس هغې فیملي کوي نورو حالاتو یا د تحریک په اعمال سره به بیا چېرته اوږده خبره وکړو مننه